نن یو لس بجې زپګه شوما چې یو سړی ما سره په بلوګرام بازار کې میلاو شو درویش نوم یې چې هغه د بلوګرام د ماته رفوټو کو چې یې په 27/9/2021 باندې سار زمانځل لاړم او زما په بیټک کې پیسې پرتې وي هغه بیټک زمانه داسې پاتې شو چې زه واپس رانم نو 1,21,000 روپۍ چې دی هغه نوې دی د پروټو کاروبار کوي سار منډۍ ته ځي پروټ راوړي په توک باندې بیا خرڅوي وی چې یاره هغه چا وړې وي وی ما تالا شو په تبراری شروع کړل خو پیسې میلاو نه شوې بیا وی چې یاره دا پته راته وسورګې چې دا برهان ولې لیقطالی چې دا د یو ګاونډي دی دا ستاسو مخې ته ولاړله چې دا د پټي کړي دغه په راپورټ باندې ما مراسله راولېږله چې مقدمه علت 1288 جرم 454-388 درج شو مونږ چې اف آی آر درج کړو د ډی پی او صاحب سواد زید نواز مروت صاحب او د ایس پی لور سواد شاه حسن خان په خصوصي هدایتو باندې مونږ دا ټیم جوړ کړو دا تاڼهداران صاحبان زما خوا ته ناستي او فوراً چې دی نو مونږ دا ملزم گرفتار کړو د ملزم نه مونږ 1,09,000 روپۍ دا ریکور کړلې نورې به ده چېرته خوړلي راخوړلي دا پیسې چې دی ما انټاروګیټ کړو دا وایي چې دی زه په دې پارکونو مارکونو کې لوفر لفنګه یم او ګرځم راګرځم مزید د ده نه تفتیش جاري دی او د ده دا انټاروګیشن کوو چې یاره د سره نور ملګري شته او که نه شته.